یو سړی پلار روانو ملنګ ټپ سړی او نیکو دا زمونږ د دې زمانې ملنګان ګورې نه مونږ خلک د دې خپل د دې زمانې د ملنګانو ډېر لوی قدر کوو دا د پلانکی بابا ملنګ دی او د پلانکی بابا ملنګ دا خو سوالونه کوي سوال خو حرام دی ګناه ده د بل نه شی غوښتل دوی خو مونږ نه کوي کچکول یې غاړې ته اچولي په کچکول څوک نه زبر کېږي او شنې تسبیح غاړه کې د سوال دپاره اچولي چې راشه دا شنې تسبیح به خلک تسبیح خو د ذکر دپاره دي د اړولو دپاره دا نه چې ته خلکو توخی او سوال پې غواړې او اوږد تور کمیس یې اچولي نو تور کمیس اوږد څه لپاره اچوي خلکو ته ځان ښایي مونځ نه کوي مونځ څه کوي چې او دس هم نه کوي څخا بینتې ځي هغه بل شان فقیر غریب دی عاجز دی یو خار ته لاړ چې خار ته لاړ د خار په دروازه باندې لین لګېدلې پخوا به د دې خاریو دروازې وې نه مشرانو نه تپوس وکړې د دې پېښور خارم دروازې وې دا شنغرۍ دروازه ده او دا لاورۍ ده او دا کابلۍ ده او دا رامداس ده دا دروازې او دا خار په قلا کې بند و مشران وې او ما خام به هغه دروازې بندول او سر به کولا نو د خار نه گیر چاپیره دروازې دیوال تو دی او دروازې ته خلک پلین ولاړ دی دا فقیر راغی او دیم پلین کې ودرید نو چا نه تپوس وکړ وی دا دروازه ولې بنده ده دروازه بنده و گیټ د خار وی دا د بادشاه نه بس تختې دلې نو بادشاہ اعلان وکړ چې دروازه بند کړې ده باز بارو نه دي قیمتي باز دی نو چې تر څو باز نه پیدا شوې دا دروازه به بند نه او چې د بادشاہ باز پیدا شي نو دروازه به کوله نو دې فقیر یو سوړه سویلی وکړه او د لین نه ووت داسې د دریاب غاڼې ته لاړ الله ناشنا خدایی دی ستا سینګ خدایی ده اگر سالی که دومره قمقل بی وقف دی چه باس تا دروازه بنده اوز باس پا دروازه اولی دا سخر دی که چیلی دا اگر پاوا برا لوزی نو تا خر تا دروازه بنده که چیو ندی چیلی دا نو تختی دا سپی دا نو تختی دا پا دیوالم اولی خود دروازه بنده که کیدی شی دیوال تا ٹوپو نوالی شی نو تخ باس تا دروازه بنده ای بی وقفا که وستی پا دی خار دا پاس جال واچاو خدای چه کم بی وقف دی او قمقل دی چه باس تا دروازه بند دی نو اللہ باد شای دی ولا ورکنه پولیس تی مخ کی رست من دی وی پروتوکول دی ون دوڑه و میوی و سلسلوٹو نو مزی و چرچی اندر او خدای چه ز او خیاره ما او ست عبادت کوم منځونه د نکوم روجی نیسم د شپې در تپاسم او تلاوت کوم عبادت کوم نو زمونږ سپلیم نشته پبلخ پې ګرځم جامې مې شلېدلې دي جامې مې نشته ټوپې مې نشته خدای ناشنا خدایی دی دا هغه لري څومره نعمتونه ورکړې دي مونځ نه کوي قمقل او الله مال دې سره کړی زه خدای له ورځې روجی نیسم او د شپې منځونه کوم دا ول په دې پریشانې کې اوده شو چې اوده شو نو خوب یې نه دا فقیر او په خوب کې رب العالمین ولید الله په خوب کې ولید الله دې تپوس کوي بندا ولی په سوچ کې پروتې ویستا خدای تا وی زما خدای کی ذکر وی خدای هغه قمقل بیلمازه بیدینه چې بس ته دروازه بندی هغه له دې لویه بادشاهي ورکړې ده ټول خلق د هغه د لاس لاندې دي مزید خوشحالې دي میوې دي جامې دي سیلونه دي او چې زو خیارې او د شپې ستې عبادت کوم او دروازه د لروجی نسم نو خدای او خیارم نو ما جامع نشته شلی دلی دی سپلی مشته ټوپه کورم نشته بچی سم نشته رب ذل جلال ورته فرمایل ای بندا زکه سکوم خو ټیک کو
دا زمونږ ایمان دی چې دا خدای پاک دا علم پشان علم د بل چا نشته. دا سیده کنه دا زمونږ ایمان دی چې زمونږ په خیر او شر الله پوهیږي. دا زمونږ ایمان دی چې بعضې وخت کې به یو شی ماته خیر ښکاري خو ابه زما د شر دپاره، او یو شی به ماته شر ښکاري هغې کې به زما خیر. دا قانون دی، عسى ان تکرهوا شیئا وهو خیر لکم، تا ته به یو شی بد ښکاري بدله خیر، او عسى ان تحبوا شیئا وهو شر لکم، الله وی تا ته به یو شی ښه ښکاري بدله شر. په خیر او شر څوک پوهیږي؟ جواب را سم، جواب را. زه د خپل خیر او شر نه نه یم خبر. نو الله دې فقیر ته وای وای ما خو ټیک کار کړی دی، خو که ته وای چې نه داسې نه ده پکار، نو اوس به دا فیصله بدله کړم. اوس دوه منټه کې، یو منټ کې کولی شم. واقعي الله وایي چې زه کوم کار کوم کو نه وایم کار کې. یو کون سره آسمانونه او ځمکې هر څه پیدا شوي، یو کون سره به فنا شي. دا طاقت د الله شته. ښه به مزیدار ګرځې منډې ترړې به وی، او الله به فیصله وکړي چې ساتې وباسئ. والله چې قدم به م وانلې کور ته به ښځې سره به خبرې نه مکوې او ثابته نه وي. ستا دا نعمت به هغه له ورکړم او د هغه دا نعمت به تاله درکړم. خو خرې ده دی ورته وایي الله داغه نعمت خو چې مال راکې خو ټیک ده، زه به باچا شم، ډوډۍ به ډېره شي، غلامان نوکران پولیس تا به مې ټول په قبضه کې شي. دا هغه خوش ده، خو زما څه نعمت دی چې هغه له ورکې؟ خبره به الله وړي کې زما د هغه له ورکې زما څه دي؟ د شلېدلې څپلۍ ورکې، دا خپې بلې خپې، او دا شلېدلې جامې ورکې، او دا شلېدلې څادر ورکې، دا نعمت ورکې. الله وی نه کنه تاشته یو نعمت ابه ورکوم، ابه ستا نه لم او د هغه نه هغه تا نه لم، هغه ته چې کوم نعمتونه ټول تاله درکوم. اوس به سکنډونو کې باچا شي. تنزع الملک ممن تشاء الله وی تؤتی الملک من تشاء، څنګه دی؟ تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء، چې چاله ورکې بادشاهي بادشاه، چې چا نه اخلي گدا. وتعز من تشاء وتذل من تشاء، چال عزت ورکے چال ذلت ورکے. بيدک الخير، الله ستا لاس ته خیر نه ډک دی، چال ورکے ورکولش. اوس بدا فیصله الله هغه نعمت خو به مال راکي ټیک تا، ما سره څه دي؟ ما دا شلېدلې جامې ورکې دا نعمت دی؟ الله وی نه کنه نه نه نه، تا به بادشاہ کم دا غنی آمد بستی، اب گدا کم ستا دا جامی بور تواچو. خوچ ستا کم نعمت تا چاہ دا شپے پاسے او ما تا جاڑے او ما تا دلہ سوچت کرلی، دا نعمت با غلا ورکوں. بیا با دا شپے جڑا ما تا گورے غا کئی، بیا با دا شپے پاسے دل ما تا غا کئی، او دا شپے دا پٹے پٹے خبرے با ما سر آغا کئی تبا نکے. او اللہ توبہ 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 توبہ، سوال نہ پیدا کی. دا نعمت تا ورکو، دا چتا ورکو.